مولانا فضل الرحمن څنګه د افغانانو آزار ووهلو، چا پرې ډزې کړي او څه پرې شوي، دا ټول جزئیات په افغان نیوز کې راسره وګورئ. اعلامیه کې د مولانا فضل الرحمن د موټرو د کاروان سره نږدې ډزې یو بزدلانه عمل ګڼلی او ویلي دي چې حالات د دغه ګوند مشرتابه لپاره مناسب نه دي. ښاغلي غوري د دغې پیښې د سمدستي پلټنې غوښتنه هم کړې ده. په پاکستان کې د بیلابیلو سیاسي ګوندونو مشرانو د مولانا فضل الرحمن د موټرو په کاروان د شوي برید غندلی او دا برید د ټاکنو د پروسې ګډوډولو یوه هڅه ګڼلې ده. د عوامي نیشنل ګوند ایالتي رئیس ایمل ولی خان په دې برید خفګان او اندېښنه ښودلې او ویلي دي د ټاکنو څخه وړاندې داسې پیښې ښایي چې موږ په کرات وویل ترهګر بیا منظم کیږي خو چا ورته غوږ نه ایښوده. دا برید په داسې مهال شوی چې ټاکل شوې د بلې میلادي میاشتې فبروري په 8 په پاکستان کې پارلماني ټاکنې ترسره شي. مولانا فضل الرحمن ګوند په دغو ټاکنو کې د پخواني صدر اعظم نواز شریف په مشرۍ د مسلم لیگ ګوند سره د خیبر پښتونخوا په ایالت کې ټاکنیز ائتلاف جوړ کړی دی. په مولانا فضل الرحمن تر دې وړاندې هم په مختلفو وختونو د ځان مرګي بریدونو په ګډون بریدونه شوي خو هغه ترې روغ وتلی دی. خو په دغو شوي بریدونو کې یې د ګوند یو شمېر غړو ته مرژوبله اوښتې ده.